مورې سغم کوله کې خوسه گا لکه د ګل تر تازه اوسه گا ته سما ساي سما ساني مورې ماته جهان ماته اسمان يې مورې زب دولت او محلونو سرکرم موری بیتان جای جاج نسرکرم پتا دی حس نکیگی گرانی موری زما دا اوخ کو قدر دانی موری پتا را ٹول سری گریوان دی زما بیل تا سرنگ گزران دی زما پتا را ٹول سری گریوان دی زما منم پسخت کی سوانی دی رو منم پسخت کی سوانی دی رو موری تا دا زندگی دی رو لتا قربان لتا نزار شمزو ستا دا گناہ دی گناہ گار شمزو ستا په خدمت پر رب جنت را کوي د دې نه لوی بس نعمت را کوي ته په تیارو کې او رڼا ځلېږي په دې دنیا لویه ښکلا ځلېږي ما د دې خاورې پر ځواني منم مورې ستا لویه قرباني منم ما به سیالۍ ما به نخرې کولې مورې ما ستا په سر مزې کولې پتا نازګین ستا نازولې یم څومره په سخته دې پاللې یم تا ویل مور دیما پلار دیما بچے سکون یما قرار دیما موی تا ہی ظلم پما انکو ما تا احساس تی دبابا انکو ستا با مسکا ستا با خندا جون دیما موری کسا اخلم بتا جون دیما زمون دیوار سختی ہیر کرلے بزان دیل وگی تندی دیر کرلے شکر پدی چرا سرے موری زما دا پار پرشتے موری ما شوم تو می جړولې موري ما بس ډېر دردولې موري درن پجار اوس مخانه واړم پکار می هیڅ نه دی نور نه واړم زه کامیابې نستا دعا لرم موري چې تا لرم دنیا لرم په ما گزار له کډال ودرېږي زما دښمن بلوې دیوال ودرېږي زاني په خړو خړو خر کې شمه موري زستا د پاره مړ دي شمه